أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. سورة الأعراف منگا شروع کرے ہو. درہما مسئلوات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیوان دے واقعہ دا موسیٰ علیہ السلامی ذکر کولا، تفسیری حالات داوی ذکر کول، بے ذکر دا بنی اسرائیل کو چکلا ابی دا موسیٰ علیہ السلام خلاف کو اللہ تعالی اوی باندی مختلف عذابون رایستل بے رسو چکلے پدین کی حلے بہانے شروع کرے نو اللہ تعالی تی شادوگان اور خنجران کی اللہ رب العزت جوڑ کرو. چکل اوی آگا حلی شروع کری دا اوی پا قوم کی دری قسم خلق شو. یو آگا چچادا غلط کار کول دا اوی پا بارے کی براشی چی اوی اللہ تعالی پا عذاب کی مبتلا کرو. دیم آگا خلقو چکم خاموش پاتی شویو اوی دا منکر رد نکولو. اور دریم آگا خلقو چی اوی دا منکر رد کول جدید پارا چی دا اللہ تعالی پا دربار کی بے منگا ملامت نیو. اور دیم وجدا ولعلهم یتقون، شاید چیزی جان بچ کی دا دی گنانا، لیکن اغوی دا اللہ کا حکم انمانو دی حق پرست ورکا دا اللہ پا آیتن تذکیر کول نصیحت ورکا کول دیم نمانو نو اللہ تعالی تباہ و برباد کرو. فلما نسوا ما ذکروا به ہر کلا چہر کلدی ما غصا ذکروا به چی دیتا نصیحت کے دیشو پاگی سرا اگئی ہیر کرو اگئی پریخودو. انجیل الذین ینہون عن السوء نجات ورکمہا کسانو تاچی منقولی بیلرا عن السوء دبدو کارننا. واخذنا الذین ظلموا بعذاب بئیس انہی والمنہا کسان چی ظلمی کرو پازاب سخصرا بما كانوا يفسقون فسبب جدیدان دی چودی نافرمانی کون کی دا اللہ دا احکامنا وطلیو واللہ دیلا عذاب ورکو اور چاچی نہیان المنکر کول واغیلا اللہ نجات ورکو اور چاچی غلط کار کول لاغی اللہ عذاب کی مبتلا کرو. اور دریم خلق چکم ساچی تینو خاموش پاتی شروع لاغیلا قرآنم غلط پاتی شروع دے. لیکن احادیثنا معلومی گی دا چی الفاعل والساکت سویان. یو سڑے غلط کار کئی او بل سڑے قادر وی چی دے من کی یا پجب باندی دا ای ببارکی دا اغا بخیتا دا نکارت اظہارو کی او بین اغا نمن کئی دا سڑے بم بعضات مبتلائی. فلما عتوا ارکل چرینا فرمانی کرا عما نهو دا غسنا چی دی منکڑی شویو عنہو دا غینا دا کم شزنا چی منکڑی شویو دا غی خلافیو کو حل نتیر وقت قلنا لهم کونو قردتن وی منگا دیتا چی شئی شادوگان خاتین ذلیلا زکا چی دی بظاہرہ شکل صورت دلے کرو اور حقیقت کی نافرمانی وا تو اللہ تندسی زناور جو کو کی ظاہری شکل صورتی دے انسانانو دے اور حقیقت کیا گا حیوانات تی زناور دی. قلنا لو موئی مندی تکونو شئی قردتن شادوگان خاکین ذلیلا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ یاد جاگا وقت ارکل چیلانو کستاربو لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ خام خرالی گی واللہ پدیبانی تروز دا قیامت پوری من یسومهم سوء العذاب ارى رسوق رسيد العذاب إن ربك لسريع العقاب
یقین رب ستا خامخا سخزاب والده وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ یقین دا اللہ خامخا بخن کے مہربان دے چاچی اللہ تا رجوع کرا اغا تمام مغفرت نصیب کی او چاچی رجوع نکران ان ربک لسریع العقاب یقین رب ستا خامخا عذاب والده یہود وسم ذلیل دی کمینا نو اللہ تعالیٰ تر رز دا قیامت پوری جی ذلیل ساتی اور وقت کسو دا سوالو کی چی یہود خلے طاقت سے دا دی خپل ذاتی طور باندې هیڅ طاقت نشته بلکې دا شاته د بل طاقت په سهار باندې ولاړ دي چې هغه کې بالکل لرې کړی شي نو دوی صفر پاتې کېدی شي او تر ورځ د قیامت پورې به دوی ذلیله وي او الله تعالی دوی ذلیله کړي ولما نسوا ما ذکروا به هر کله چې هر کړه دوی ما غسو ذکروا به چې نصیحت کېدلی شو دوی ته په دې سره انجینا الذین ینهون عن السوء نجات ورکمگا کسانو تا چی من قولی عن السوء دبدو کارونونا واخذنا الذین ظلموا بعذاب بئیس انی والمگا کسان چی ظلم کرو پعذاب سخصرا لما کانو یفسقون فسبب ددی کیو دینا فرمانی کونکی فلما اتوار کلچ دینا فرمانی پراغ عمانو وعنو پبارزا وسکی کدی منکلی شو دا دینا قلنا لم من دیتا کونو شیطر لکن شادوگان خاسین ذلیلا وَإِسْتَأْذَنَ رَبُّكُ ہر کلچی اعلانو کو ربستا لَيَبَعْثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ خام خالیگی با اللہ پدی بندی ترزد قیامت پوری ایسو منسو العذاب آرامسو کو چرسیب دیتا بدعذاب ان ربک لسریع العقاب یقین ربستا قام خاضر عذاب والدے وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ یقین اللہ خام خواب خن کے مہربان دے فَلَمَّا نَسُوا مَا